الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، آخرني درس كمانجا بسورة آل عمران كي لجيو أو بسورة آل عمران كمانجا مسائل بين اول د حج چې په چا باندې حج لازم دی. 98 نمبر آیت او 97 د خوشا کیو نو شروط د حج موږ بیان کړیو سره د وضاحت او سره د تفصیل. مستغینا بعد پدی سورۃ العمران یوصل دو نمبر آیت پدی کہ اللہ سبحانہ و تعالی یو ادب خی مؤمنانو تا یو طریقہ خی دغوی تربیت کی یو سو قوانین و تخی اهم چ مؤمن به ژوند تیری نو دسی به تیری. اولنی خبر چې کوم الله سبحانه وتعالی کړی هغه دا ده: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یا ایها الذین آمنوا، ایمان ولو اتقوا الله ویریگی دلانا حق تقاته ولا يقاير دا غسر. دلنا دي سويري جي لك دكمي يري لكم احترام لكم تعظيم لكم قدر جل لا يخلي. وما قدر الله حق قدره، الله قلم كده دي انساننا القرآن كي رسول زینو کی چیز دوی دا اللہ دیسے قدر ونکو لکے سنچے پکار دا اللہ دیسے قدر سنچے پکار دے نو دا گران عمل لے دا اللہ ندیسے یری دا سنچے اللہ لائق دے نو دا گران عمل لے مگر چا اللہ سعطا لچالا توفیق ورکی. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، او مملکی گئی مگر پا دیسی حال کی چیتا سو مسلمانان یئی. دا ہم مسئلہ چی اللہ سبحانہ وتعالی دی طرف تا اشارہ اکر پا دیسی حال کی ملشی چیتا سو مسلمانان یئی دا زمان پلاس کی دا مطلب دلتا داری چیتا غاسباب اختیار کا شراغی دلست دا خبر واضح دا چی دا سرائی پا دین باندی مری تا اسباب اختیار کر اللہ بدل توفیق درکی. مسئلہ دا خاتمی اصل و بنیادی مسئلہ آغا خیر خاتمانا اس موتانا سیو درستا موتانا سیو جماعت کی موتانا سیو روجی نیسو پدی بان یقین مساتا سنگ پی یقین مساتا پا دے اعتبار سچ یعنی زہ بس پا دے حال کی بمرمہ او دغز ما آخر خاتمہ نا آخر خاتمی اس پتن لے کی کرنا کرنے کو ردیسی کی پزلکی سی سی پزلکی سی شپیتک کالا دا اللہ بندگیو کی او دق شپیتک کالا جی پورکی پا دق آخری ورزو کی مریو بے دینی تا ووڑی وغا دینداری ٹھولا پڑی دون باقی کی مرش. او اعتبار حدیث کی در ازی اعتبار آخر خاتمی لرے او حدیث کیم در ازی چی تاسو کی او سرے لگیئی در جنتیانو کارونا کئی بلکل وی در او در جنت پا منز کی
یو لیش یو سنگلا فاصله پاتی شي تقدیر پر مخ کی شي جهنم ته مخ ته جهنم ته نه شي. حدیث کی در عزیز سره چې دا سره جنتی اعمال کوي خلق ته ښکاری دي شي نو دې کې فائدې شو چې خلق ته ښکاری مته نه چې ځل کې بل څه چل لې چې الله خو تاسو ته ظلم نه کوي چې تلي گئی د جنتیانو کارونه کې او کې او کې په اخره کې د جهنم ته نه بس الله خو دې ظلم نه کوي. دا سره د اعمال په ظاهر کې نه کوي زړه کې څه بیماری شتي چې الله سبحانه وتعالی هغه جهنم ته ورننه ویستو نو داسې په ځان باندې اعتماد او خاتمه یېرول چې نه زه پیل حال خو دیندار یم که نه دا ډېر کم عقل انسان طریقه ده چې په دې باندې یقین ده چې پیل حال برابر یم پیل حال خو ته برابر خو د خاتمې څه پته لګي اخره خاتمه ده دغه بنیادي مسله ده ځکه چې ته به دا خبره ساتئ په څه باندې چې ځوان شوې په هغې به بوډا کېږي په څه چې بوډا شوې په هغې به مړ کېږي او په څه چې مړ شوې د قیامت پر ورځ به هغې راپاسي. نو خلاصه او حاصل ټول کم یو شو په څه چې مړ شوې ټول ژوند خلاصه دغه ورځ ده. شپېته کاله ژوند دې تېر کړو او یا کاله دې تېر کړو اتیا کاله دې تېر کړو په دغه ورځ به پته لګي چې په څه طریقه به ته مړې او په دې ورځ به پته لګي چې ته به په څه راپاسې قیامت پر ورځ به دې څه حال لکه هغه صحابي چې د اوښ نه راولید د حج په دوران کې مړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خوشبو مه لګوئ او سر ولم پټوئ ولې فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا دي قال بروز ده قبر نرى پاسي او تلبيه بوي سچ مړ له پاغه بر پاسي مړ دې احرام په حالات کې د شن شهید او هر سړی چې کوم عمل مړ له پاغه بر پاسي نو سوچ هغه د اخري خاتمه کوي چې ما اخري خاتمه به څنګه دیس خلک هم شتي دا حدیث کې چې یو سړی د جهنمیانو اعمال کوي او کوي او د ده د جهنم په منځ کې لږه فاصله پاتې شي نیکیانو ته مخه شي توبه وباسي الله یې جنت ته راوباسي حالانکه دی بالکل نږدې شوی جهنم ته توبه وباسي توبه وباسي الله یې جنت ته راوباسي. لکه د هغه صحابي هغه واقعه هغه یو مونځ چې نه وکړی الله لپاره ایمان راوړو او چېرته لاړ جهاد له غزو احد په موقع کې شریک شو جنگ چې ختم شو سړی مړو رسول الله صلی الله علیه وسلم جنتی دی پلانې جنتی دی او یو مونځ یې د الله لپاره نه وکړ دا اخره خاتمه ده چې له دغه وخته پورې دی په کفر او په شرک باندې دی خو ایمان یې قبول کو جنت یې په نصیب او د هغې لپاره وجنګېد او جنت ته لاړ خو چې یو سړی ټول عمر د جنتیانو اعمال وکړي او اخر خاتمه د جهنمیانو په طریقه وي دا د افسوس خبره دا د سوچ خبره ولا تموتن الا وانتم مسلمون کوشش کوئ چې د اخر خاتمه دپاره څه محنت وکړي یو سړی چې اخر خاتمه خو غیر پر زه سو کوم ما ته پته چې مرګ کله راځي دا غیر پر ته دا کول شي چې یو دعاګان ډیره غوښته همیشه الله ته د الله نه دا سوال کوو دا دعا غواړه د الله نه چې الله زما اخر خاتمه په ایمان سره کړي همیشه په دې دعا ځان عدد کړه. او دویمه ده کوشش کوه همیشه د عبادتونو کولو نو کله مرګ د راغې خو په عبادت کې مصروف یې کنه درېیمه ځان د ګناهونو نه ساته د دې دا یره دي په زړه کې چې دسې نه اخره خاتمه وي په دغه ګناه کې وشي چې لږې فلم ګورې لږې نشې تماشې کې بل څه ګناه کې اخته زړه کې دا راوله چې دې ګناه په دوران کې هم ته مړ کېدی شي.
ا داس ر ولا لس جواب ورکه دو پدغه را پاسی پدغه مړنه پدغه را پاسی شروع جی نو دغه اخر خاتمه دې څه پته لګی دا د پته خو لګی دا کني چې دا کار د ګناره دا پته لګی دا کني یو دا کار د ګناره دویمه ما ته پته لري چې زما د ساده وتو پته نشتی نو چې پته نشتی د ساده وتو او دا کار دې د ګنانو کې دي چې دې ټینګ کې ساوځي ځان ته ساته الله سبحانه وتعالى زمونږ اخر خاتمه په ایمان سره کې او الله سبحانه وتعالى د دنیا نه زمونږ اخرنی خبر لا اله الا الله وګرځي او الله سبحانه وتعالى زمونږ له مرګ په وخت کې راولي چې رب العالمین زمونږ ناراضي او الله سبحانه وتعالى زمونږ د مرګ پورې په توحید او په سنت باندې قائم او دائم لري واعتصموا بحبل الله او منغولي ولغوي پر سيد الله جميعا طول ولا تفرقوا او مدلي دلي كي جاي ودي ذك الله سبحانه وتعالى امت يو دير اهم ادب بيني وغادب دسري ادب دي اتفاق اتحاد چه اے مسلمانانو راش واعتصموا من قولي ولا قول بحبل الله پر سید الله جميعا طول پر سید الله د دین مفسرین دلته ډیر خبري بیانې ده او فائدې د ساتي په تفسیر کې چې اختلاف راشي هغه په دوه قسمه یې یا دیسی اختلافی چې یو بل سره ټکراو خوري لکه مثال یو صحابی وی چې دلته مراد لکه د مسنه مراد خزی له لاس ورله ابل وی نه د دین مراد د خزی سره کورواله دلته اوس مسله بالکل بدلی نو دیو بل سره ټکراو خوري کنه خوري خوري بیا به ته ګوري نور دلایل نور مسایل چې کومه خبره به پکې زور وره دوی باغ اختلاف ته چې هغې ته اختلاف تنوع وایي یو شان خبره ده خو لږ لږ معمولي جدا نور مقصد هم دغه دی لکه اهدنا الصراط المستقیم یا الله مونږ ته وښایه لاره کومه نیغه بعض وایي مفسرین وایي لاره نیغه قرآن او حدیث بعض وایي لاره نیغه اسلام راته وښایه بعض وایي لاره نیغه د پیغمبر طریقه راته وښایه بعض وایي لاره نیغه توحید راته وښایه دا ټولې خبرې یو بل سره برابر دي دیو بل سره ټکراو خوري نه ټکراو نه خوري دې ته اختلاف تنوع وایي هغې ته اختلاف تضاد وایي نو دغه شان دلته مسله ده رسۍ ده الله قرآن راشه منګولې ولګوه په څه باندې په قرآن باندې راشه منګولې ولګوه په اسلام باندې راشه منګولې ولګوه په وحي باندې دا ټولې خبرې به کې دننه راځي نو دا قرآن دا یو رسۍ ده یو پړی دی چې الله راکوز کړی دی دې دنیا ته ځکه یو حدیث کې دا راځي چې چا ونیو هغه به بچ شي دا پړی چې چا ونیو بچ به شي ځکه چې پړی ونیو رابطې د کوم شي سره شوه آسمان سره شو او چې دا پړی دې پرېښو نو راوبه ولېږو ملا تیر به دې مات شي اتفاق اتحاد لار لنډه خبره اکثر د عوام راشي د تپوس کې د علما ولې نه یو کی اختلافات من جوړ کړي مو خدا الحمد لله دقه आवाज لګو چې راشي اتفاق راولو راځي اتفاق او اتحاد راولو او مړوي دا غټي خبرې دي دا وسنګ راځي نه نه لنډه خبره واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا خبره ختمه شو خو خبره ختمه شو دا چې د پاره چیز لري صفای او دا خبره ختمه ول واړي خو چې څوک اختلاف ته رحمت وي هغه به ختم کی ها نو به دا بل فائدې دې ساتي دا باز وي او اختلاف په امت کې د سره دا رحمت او برکت ورته الله دې دا رحمت ستا په کور کې مروري چې ستا د بچین ټول دیو بل سره اختلافات پیدا کی او تا او ستا د بچی دی مله دیو بل سره په جنگ کی او ستا د رونه دی دی مله اختلافات پیدا کی چې د رحمت او برکت لکستا به کور کمره وری کنه تا تاسو ته ته وو
سب گڑوڑ سر خیری سر کے رخل کور پارے رحمت نہ واڑے ہو دو مت پارے واڑے چرتا دا عقل خاون دا خبر کولشی پا امت کی اختلافات دا دا رحمت سبب دے او دا رحمت دے چادی سی صفت کرے جی پلانے کورنی دیر مزدار دا طول یو بلو پسی ٹوپک راغستی گر جی دیر زبردست برکت تا تا رحمت تے طول دیو بل سر جنگو نہ کئی دا صفت بچانے کرے صفت کا کی گئی پلانے کورنی ولی ویلو طول کی اتفاق و اتحاد خوچی کل دغم ولی سے ممبر تو خیجی بیو اختلاف دا امت چی دا غا رحمت تے نو دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وینا ندا دا من گلت خبر دا بلکہ دیزی کے کبل پر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وینا شی اسی وی من دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وینا شوزا سنگ چاگوی دا حدیث دا کی دیشی چا اللہ یو سوی پیغمبر بل سوی اللہ سوی وی منگولی ولگوی پا دی دین بانی اختلافات ما جوڑوی ولا تفرقو ڈلی ڈلی کے گئی ما التا پیغمبر ہوئی ڈلی ڈلی کے دا و اختلاف رحمت تیر دا خود اللہ و دا پیغمبر بخبرو کہ ٹکراو را گئی او دیچھتا کی دیش نیشی کی دا و دا من گلت خبر دا بلکہ اللہ خود دا خبر کردی دا پا سورت ہود کی ولا یزالون مختلفین او دا خلق با لازم پا اختلاف کی پراتی انسانان و طبیعت دیسے طولیوشن ندی الا من رحم ربک مگر آگا چا اللہ پر رحمو کی اگر با اختلافاتو کی نکلی اسی دین خدا ثابت شو چی اختلافاتو کی نپرے و تا رحمت تے دو امت تا پارا ولا تفرقو او مدل دلی کیے گئے پدلو کی ما تقسیم گئے حدیث کی درازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا امت با سو فرقو تا تقسیم گئے درے ہو یا فرقے درے ہو یا دلی بدی کی پیدا کیے کلوها فی النار الا واحدا طول بجانم تجی یو بجانت تجی صحابہ کرامو یا رسول اللہ دکھا ڈلکا میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگدہ خبر ہونا کہ جوامع الکلم اگر سر دیسے خبری ہوئی چی لنڈی بوئی او معنی بگڑی رہا ہوں مختصر ما انا علیہ و اصحابی زی چی پا کم الارم او زمان صحابہ کرام چی پا کم الار دی ہم دکھا دکھا جنت لارد دکھا مضبوط رہا ہونے سے اس رازی بیا گورو آیا صحابہ کرامو کی دا ڈلیوی دا کمی چنین سبا دی لار دا چای خولی دا لار خپلا او لار دا چا صحابہ کرامو صحابہ کرامو کی دا قیسی وی چستا مذہب جدا و زمان مذہب جدا وی دا قیسی نوی ذکر چی دا فقہی مذہب چی زور شوی دا خورست دی کنا صحابہ ورست دی نو لار دا جنت اغیو دا ما انا علیه و اصحابی دا دلی دا تفریقی دا تنظیمونا دا پا اسلام کی نیشتی کرنا کرا دیسی تنظیمی چی دا غیو خیری کاری اغیس خبرانا لیکن دلتا پا سعودی عرب کی دیر دیسی جمعیات شتی چلکت دا پلانے جمعیہ دا دوی کار دا دی کار سر دے دوی کار دی کار سر دوی کار یعنی اگوی خپل یو کار خود دی جمعیت پا بنیاد بانی الولا والبراق ایده بنی ساتی چی سوک زمان سر ای دا صحیح مسلمان دے چی سوک دا دین بحری دے سر دے صحیح مسلمان دے الحمدللہ زمان گا آغا امام چی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی او ڈالا زمانگم دقا ڈالا او چی سوکم دا فرقو تربتا او دا اختلافات تربتا بلنا کئی دا غی تربتا چگوئی منگ دا خلق و خلاف بلکہ منگ داوئی چی رازی اختلافات ختمو اتحاد او اتفاق پیدا کئی اللہ سوالتر دی دا غی اتحاد او اتفاق پیدا کئی وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ او یاد کئی نعمت دا اللہ پتا سبان دی اذ کنتم اعداء کلچ ویتا سو دشمنان فألف بین قلوبکم نو جوڑ خیرا وستو پمیز دزرونو استاسو کی در اللہ سعطر نعمت
یعنی دی اسلام نمخ کی هم دغه صحابه کرام هم دغه عرب هم دغه قومونه و سوونو کلونه دوی په منځ کې به چې دغه دشمنیانې روانې وي. صرف په دې خبره باندې د یو بل نه کسان وژلي دي چې د دې یو خاندان د کس اوښ هلته تللی هلته چې د چا په ګټه ویشته په دې کې به سوونو کسان د یو بل نه وژلي. داسې د جاهلیت زمانه وه. نو الله وایي رایات کوي نعمت د الله کله چې وایي تاسو دشمنان فألف بین قلوبکم الله جوړښت راوست ستاسو په زړونو کې فأصبحتم بنعمتي إخوانا نشويتا سوء نعمة الله سر رنا رنا دي بنا خم مثال زمان دي مجلس توقع دارو الولي دا ديو بل سر مين محبت بدي زرونو كي ديو بل سر دا إخلاص ديو بل سر دا تلون د الله سبحانه وتعالی راوستل او خالص تا غنیمت او چې دا دین دي تل لري کو دا اسلام دي تل لري کو نه زه تا پیژنم نه ته ما پیژنم بیا زما ستا په منځ کې څه پاتې شو. خدای که چې ته د وینې رشته وه بل څه داسې مسله وه چې کلیوال دی یا قوم کې دی ها هغه به چېرته یو بل ته مخامخ کېږو نور د هغې نه لو زما ستا یو بل سره څه کار دی. خو دا دین دی چې موږ ټولې د یو بل سره تړلي وو. مخلا بیا هم د یو ملک یوې علاقې خلک یو خو موږ دې دین تړلي یو د هغه چا سره چې هغه عربی دی د هغه چا سره چې هغه انګریز دی د هغه چا سره چې هغه بنګالی دی هغه انډین دی که هغه هر قوم والی چې مؤمن دی او مسلمان دی د اسلام زموږ او د هغه په منځ کې ربط پیدا کړی نو دا د الله څومره غټ نعمت دی. وكنتم على شفا حفرة من النار أويتا سبغال دكن دا دور فأنقذكم منها نبچي كري دا غينا دا يعني استاسو جي كم حالاتو بكم وقتي ها جاهلية بدوركي الله سبحانه وتعالى ما دا غينا بچك او که په هغه حال تاسو وی نو تاسو به اور ته ولیدلی وي ځکه چې تاسو د کنده کنده ده او د هغې په غاړه او کنده کې دننه څه دي اور دي خو الله سبحانه وتعالی بچ کړه. نو ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي زما مثال داسې دی چې یو ځای کې اور لګېدلی دی او دا خلک راځي هغې ته وردانګي دی اور ته او ویزه دا خلق دا بڑو نرانی سم چه عباد الله دا اللہ بندگان دا وور دی نو کوشش کوم چه دا خلق دا وور نبچ نو دا وور تا با اللہ وی تاسو لے دلے وی کچر تا اللہ سبحانه وتعالی تاسو نوی بچ کرد دا پیغمبری نوی در لے گرد دا کتابی نوی نازل کرد نو پاگل هر بروان وی کرد. كذلك يبين الله لكم آياتي درشان بياني لا تاسو احكام خفل لعلكم تهتدون لدي دفارة تاسو هداية ومومي خا اتفاق واتحاد مراغي الله وسيو بالقانون دي چه لازم دي چه اغبا ملكي پا لاقكي وغيته لكي امر بالمعروف والنهي عن المنكر دخل كار امر كول او د بد کار نه منه کول دا به لازمي ځکه چې کله دایي په کور کې نو کور آبادي په ملک کې چې نو ملک آبادي لازم به دا کوئ. ولتکم منکم امه او یي دې ستاسو نه یوه ډله یدعون الی الخیر چې دعوت ورکوي د نیکۍ طرف ته ویأمرون بالمعروف او امر به کوي په ښه کار سره وینهون عن المنکر او منع کوي د بدۍ نه واولئک هم المفلحون او دا کسان هم دوی کامیاب دي
دیزی کی او فائدہ دا امر بالمعروف و نهی المنکر سے چکم فوائد تعلق ساتھی اگر تا بیانو ما خود دیزی کی دا او فائدہ اگر دا اللہ والتکم منکم یدی یو دلستا سنا چاگر بس کئی امر دعوت کار کئی دا باز خلق دا خبری کئی اس مثال کے پر ملک کے انگریز مرشو کافر اوہی اگر قیامت پر اللہ زمان ادتا پوچھن کئی دا دی کافر تا پوچھ برچا نہ کئی زمان نبا کئی اس عمر کافران مری روزانا دنیا مری او دا یہ طور تا پوچھ اللہ سعات اللہ زمان کئی رو خبر دی رکھ رانا شو مثالی چیز ستا دی خبر او دا دی یو بس تڑوشتی او کن تڑوشتی کن اللہ ولتکم منکم امہ پتاسو کی دی یو طول گئی من دا تبعید دا پا رہے پتاسو کی دی باز خلقی چاہو دی دعوت تا کار کئی او جاری دی سات چی ندین ثابت شو چی دعوت تا فرض کفائی دے فرض عین ندے فرض کفائی دے تا ہوئی چی سم مسلمانانی اکینو دی نور مسلمانان نگونا اگو چیتا شو الا دکر طولی پری دی نو بیر طول گران گیر دی نا الحمدللہ دعوت روان دی نصبہ پا دنیا کی کنے دی روان دی قسمہ قسم طریقوں سر و خب زور و شور سر روان دی اور روزان الحمدللہ خلق اسلام تا ران نوزی خلق حق دین قبلی روزان الحمدللہ نوسی سڑے دی دنیا پا یو گوٹ کی اسی کی غریب سڑے دی خبلا مزدوری کی دیستن ندی خبر خود دا پینزا وقت موزا و دس کے و اخپل دینداری کے تک خاتا دت توے چی پلانی ملکی چی کافر مرشو تیم زی مواری ازیتے نشو دا خبر میں چی توری دیدی کنی چی کافر مرشو منگی زی مواری دا عام خبری چلی خا کپا ہر چا لازم وینو اللہ بدا ویلوی چی پتاسو لازم دی چی دا خکر آمر بکوی دا بدنا و منع کوی غنا دیزی کیوی وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ مِنْكُمْ پتاسو کی دیئی اوڈالا چاہوی بنا دعوت و تبلیغ کارک خدا سے دیسی خبر رکھو لہا سیدہ منگ امت لترغیب ورکو چی طول دی شروع کی ترغیب ورکو خود دیسی خونی شو کولا چی یو ذکر کافر مرکی گا منگ طول دا غدل اساس شو منگ گنانگر شو اللہ بزا منگ طول نتا پوس کے جتاسو دعوت لتا کڑا و کنو کڑا نا مسلمان حجت سے دے حجت قائم شئینا اللہ مانا ولی تپوس کی دے وہ فائدہ شوالتا باقی جی کم فوائد دے سے تعلق ساتھی اگر روان دی خود آیتونا دے ترجمہ بگوکو وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا او مکی گئی تاسو پشان دا کسانو چی اغوی ڈلی ڈلی شوال تاسو ڈلی اللہ وی مجھوڑا ہوئی وَاخْتَلَفُوا او اختلاف کرو من بعد ما جاءهم البینات ورست دینا چرال لغوی تخکار دلیلونا دلیل زیادتی دی چخکار دلیل رایشی ہوتا اختلافات پیدا کی خکار دلیل رایشی ہوتا بیام دلی جوڑے جو سلی راو لگی دو دا قرآن نے دلیل بیان دا حدیث نے دلیل بیان واضح دلیل دین بعد ہم اختلاف کول دا بیڈیر زیادتے ہیں او دلیل نہیں معلوم اختلافات شویری جیسے یہ دلیل نہیں معلوم خوچی توس اور ٹنگی دلے دلیل اس لئے پر مخ کی بیان شو چی اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی اللہ داوی دا اللہ پیغمبر داوی او داغین بعد بیاون دا سڑے نمونی اختلافات پیدا کی داو بیڈیر زیاد ظلم تھی اللہ وی مکہ گئی پشاند دغ کسانو وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ او در کسان در دوید پارا لوی عذاب دے يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ پاغور چسپن بشی باز مخونا وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ او تور بشی باز مخونا دوی دا پر اللہ وقت عذاب دے عذاب پا کم عرض دے پا آغا عرض دے چی باز مخونے بسپنی شے و باز با تور شے قیامت ناشنا حالات اللہ سعوت اللہ بجے قرآن کے لنقل کری وجہ دارے چی اللہ تا پتر چی قیامت پر بسکی خبر دے تی
نو آغا بعض حالات آغا منتر بیان کری خصوصا پا دی آخرینی صورتونو کی کمچی مکی صورتونو ای خصوصا پا آغیک رابش آل تا تفصیل نو یو حال دا قیامت پورز آغا داده یوم تبیر دو جو و تسود دو جو آغا ورد چی باز مخونه بسمیشه و باز بطورشه فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ بس هر چا کسان دی چی تور بشی مخونه داوی لبازو مخونه بطور شی لبازو بسپین شی وجوه یوم ایدن ناظره الى ربها ناظره و وجوه یوم ایدن باسره اللہ باز مخونه بپلقی تک سپین بی اللہ تبگوری او باز مخونه بدی سی چا غبا تک توری او پس سورت عبس که اللہ سبحانه وتعالی دا خبره کرده وجوه یوم ایدیم مصفره ضاحکت و مستبشره باز مخونه با دیسی چه غبه تکسپینی پرقیه و خاندی با و وجوه یوم ایدیم علیها غبره او باز مخونه با آغی چی با غیبانه با دوله و خوره پرتی تک تور بی مخونه توروالی مطلعه چی رنگ بای توری او سپینوالی نچی سرمنی سپینه تا دا ایمان نور ده او پا مخبانی تیری دا گناونو تیری بای دا کفر تیری بای دا شرک تیری بای اللہ سبحانه وتعالی پا آورز او مخونه سپین کی نو دا کم خلقو چی مخونه تور شوی دوی تا با اللہ سوی اکفرتم بعد ایمانکم آیا تاسو کفر کرده و رست دا ایمان استاسونا فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ نُوسَكِ عَذَابَ سَبَبْ دَاغِي جِتَاسُ كُفَرْكَوْا وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُمْ او هر چیہا کسان دی چیس پنشو مخون داوی فَفِي رَحْمَتِ اللَّهِ نُدِيبَ بَرَحْمَتْ دَاللَّكِ رحمت داللہ سمت دو دے جنت کی بھئی ہم فیہا خالدون دوی بپاغی کیا میشی تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق دا چی تیر شو آیتنا دا اللہ دیل ولوی منگا وطابا دی دا حق سرا وما اللہ یرید ظلما للعالمین او ندی اللہ چی غواری ظلم کول و مخلوقات بانی وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض او خاص دا اللہ دا پارا غصدی چی پاسمانونو کی دی و غصد چی پزمک کی دی و الاللہ ترجع الامور او خاص اللہ تب واپس کی گی طول کارنا كنتم خير أمة يَيْتَسُ غر أمة يا ويتاسو غر أمة أخرجت للناس شوشتي شوي دبارة دخلكو مخكي وي ويسكوي أمر بالمعروف والنهي عن المنكر كوي كان وزداغي تفصيل بيني شمددي دلاسة تاسو غرين اخرجت للناس تأمرون بالمعروف امر بكوي بني كيسرا وتنهون عن المنكر او من بكوي دبدينا وتؤمنون بالله او ايمان بل ريب لا بندي ددري كار بكوي خانو دا امت غره خود غروالی وجه اغداده چو دی با امر بالمعروف کی او نهی عن المنکر با کی نبی دلتی اصول مسئلی دا تبینو پا دی بانی دا امت اتفاق دی چی امر بالمعروف و نهی عن المنکر دا واجیب کار دی خکار وینا دا بدکار نمنا او هر مسلمان لپا کار چی کی دا خپل وس مطابق هر سرین با تپوس داگه دا وست مطابق کی دا دی عوامو دا سوچ ده چی دا خکار امرو دا بدکار نمنکول دا صرف دا چه کار ده
دا د مولیانو کار دی نه دا د هر چا کار دی څنګه وي زما څنګه کار دی ستا داسې کار دی کور کې دننه کور کې دننه خو یې کولی شي که نه خپلې ښځې ته بچو ته مور پلار ته دغه درجه کې پتا لازم دي په لاره کوڅه باندې تیریږي څوک دې ولیدو غلط کار کوي نشه کوي بل څه کوي بل څه کوي نصیحت خو کولی شي که نه چې وروره دا کار ناروا دی مه کوه په دیره کې اوسیږي انډیوالانو کې څوک غلط کار کوي د شریعت خلاف ورزي کوي هغه ته خو نصیحت کولی شي که نه داسې پتا لازم دي هر سړي باندې ده دا خبره چې زه نو هغه لازم ده چې دی خوا وشا کې د اوس مطابق خلکو ته د ښه کار امر کوي او د بد کار نه منع کوي د اوس مطابق لکه چې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې درې درجې ښوولي دي اول څه انکار په لاس او په زور خو دا اوس خو د باچا رسي د خلیفه او د قاضي د هغوی رسي او یا په کور کې چې مشر یې د هغه رسي د پلار په بچو باندې او دسې په نورو خپلو خپلوانو سره که دغه نه شي کولی رسول صلی الله علیه وسلم وایي څه وکړه په جبه وینا وکړه دا اوس خو دې رسي که که دا هم نه شي کولی په زړه کې دا کار بد وګڼه نو راځی به ته پرېږده رسول صلی الله علیه وسلم که دا هم نه شي کولی د دې نه اخوا به ایمان نشتی د دې نه اخوا د شړشم او د دانې امره ایمان نشتی چې په زړه کې یو سړی ګناه ته ګناه نه وایي او دا ګناه د ځای نه شي پرېښودی دی خو بیا اخوا هېڅ پکې نشتی زور ته وایي ما سره نشتی ښه نو په ژبه ووایه وایي ژبه زما کار نه کوي نشي مې ویلی ښه نشي ویلی دا ګناه په زړه کې بده وګڼه د دې ګناهګارانو نه ځان جدا کړه ځان ترې خفه کړه وایي دغه هم نشم کولی رسول صلی الله علیه وسلم اخوا د شړشم د دانې امره ایمان هم بیا نشتی په دې کې څه پاتې شو نو دا هر کس له پکاره چې د ښه کار امر کوي د بد کار نه منع کوي خبل دا مده مسله یاد ساتي چې دا امر بالمعروف او نهي عن المنكر دا صرف زمون په دې امت نه دی لازم په مخکینو امتونو باندې لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم په بني اسرائيل باندې او کې چې کوم کسانو کفر کړي په او باندې لعنت ویل شوی دی چا چا ویل دی داود علیه السلام عيسى عليه السلام ولي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه بد کار نه مننه نه کوله دا مرض و پاغي کې الله سبحانه وتعالى دې د لاسه تبا کړی نو موږ ټول له پکار نه چې دا صفت په ځان کې راولو ښه کار امر کوه او د بد کار نه څه کوه منع کوه رسول صلی الله علیه وسلم یو مثال ورکړی دی چې بعض کسان په کښتۍ کې ناسي کته بعض ناسي بره د دې کتو څه ته ضرورت شو اوبو ته بره وختو موږ له اوبه راکړې او له اوبه ورکړې بیا رالو بیا به سوچ کړو چې راشه موږ به لاندې دلته سوری وکړو دا اوبه به موږ ته میلاوي کړي څه ضرورت ته چې په مه خبره خېږي د هغوی نه اوبه اخلو او دا خبره هم صحیح ده لاندې سجر وکړو لاندې سوری وکړو چې سوری وکړو صرف د لاندېني تباه شو بره ورسره مړه شو دا مثال دی د دې لپاره بیان شوی دی چې کله تاسو نصیحتونه پرېښودو خیرخواهي م پرېښوده مسلمان ته نه وایي چې وروره دا کار دې غلط دی مسلمان ته نه وایي چې ښه کار کوه نو دا کوم چې پکې نیکان دي دا به هم تباه شي د دغه بدو خلکو سره عذاب چې راشي بیا په ټولو راځي